29 سلنه افغانان له روانو ټاکنو څخه ملاتړ کوي. د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا وایي 29 سلنه افغانان د ټاکنو له اصل او په سیاسي قدرت کې د سولې ګډون څخه ملاتړ کوي او څه د پاسه 15 سلنه خلک غواړي په ټاکنو کې برخه واخلي او د ټاکنو په ورځ خپل رای وکاروي. فیفا وایي د تیر لمریز کال د لړم او لیندۍ په میاشتو کې د هیواد په 24 ولایتونو کې له 4040 کسانو سره خبرې کړې دي. دا نظر پوښتنه ښیي چې د افغانستان خلک ټاکنې د یو دیموکراتیک اصل او د یو ځواب ویونکي او ټیکاو لرونکي سیاسي نظام رامنځته کوونکي په توګه ګڼي. دا نظر پوښتنه تاییدوي چې د افغانستان خلک په خپلو سیاسي او ټولنیز لیدلوري کې د منځلاري پلویان دي. د فیفا د راپور موندنې ښیي چې 20 سلنه خلکو ویلي د رای ورکولو لپاره یې نوملیکنه نه ده کړې. دوی په ټاکنو کې د نه ګډون لامل درغلي یا تقلب، د ټاکنو په اړه بېخبري، له نوماندانو نارضایتي او ناامني بولي. دغه بنسټ ته 15 سلنه خلکو ویلي هغه چا ته به رایه ورکړي چې د افغانستان د راتلونکي لپاره ښه تګلاره ولري، پوه او هیواد ته ژمن وي. د پوښتل شویو 4040 کسانو له ډلې څخه 46 سلنه کسانو ویلي هغه چا ته رایه ورکوي چې لوړې زده کړې یې کړې وي او تجربه ولري. 60 سلنه کسانو ویلي چې ښه مسلمان او صادق وي. 48 سلنه نور ویلي هغه چا ته به رایه ورکړي چې عدالت پلی کړي. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د ټاکنې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دغو موضوعاتو د څېړلو لپاره سره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوهان احمد سعیدي، سرور احمدزی، د ولس جرګې غړي شکریه بارکزی او د آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسټ مرستیال وایس هدایت. تاسو ټول ستړي مشئ، بس پخیر راغلی. آقای هدایت، تر آغاز به شما به ای نظرسنجی را که اداره شما به سر رسانده، یک چیزی که د اینجا مورد توجه است اویست که تقلب نگرانی اول از به مردم. مردم راجع به تقلب چی گفتن که امنیت این در درجه چهارم قرار دارد؟ به نام خدا، یک چیز میخواستم تصحیح بکنم که من تو تیم تحقیق هستم در فیفا، در بخش محقق ارشد مرستیال. خب بسیار. چیزی که مردم افغانستان یک چیز متوجه باشیم که سروی در ماهای عقرب و قوس انجام شده بود، بیشتر در ماه عقرب انجام شد. بله. خود این نظرسنجی ما و این دو وقت خیلی چیزا اتفاق نفته بود. مثلا تصویب قانون انتخابات هنوز نشده بود. مسئله از این که چگونه تصویب شون چه کمیسیون انتخابات رؤسایش و اعضایش، این مثلا هنوز تصویب نشده بود. این مسائل بیشتر بر از این برمیگرده که مردم تصمیمشان از اون وقت تا اون لحظه بعد از اینکه مسائل تصویب شد و توشیح شد، این مسائل فرق میکرد. تا اون لحظه مردم افغانستان چیزی را که بسیار مورد توجه قرار داده بودن بر از اینکه چه ناامنی در مسئله بعد از این مسائل تقلبی نامده بود، این شاید به خاطر دلیلش بوده باشه که مردم تا اون لحظه ناامنی را خیلی تهدید بزرگتر به اشتراکشان به انتخابات فکر نمیکردن. بله، یعنی فکر میکنی که الان نظر مردم شاید تغییر کرده باشه وضعیت امنیتی و مسائل؟ ما فقط دیره بگیم که انتخاب این 6 ماه پیش از انتخابات بود و هنوز کمپاین ها آغاز نشده بود، کاندیدا مشخص نبود و قسمی گفتم قوانین انتخابات هنوز تصویب نشده بود و همچنان مسائل دیگه که در پیوند ازی بود، تصویب رؤسای کمیسیونا بود، این مسائل توشه نشده بود، تصویب نشده بود، از او خاطر شاید در دید مردم. اما این فقط در برهه زمانی ما عقرب بود که 6 ماه پیش از انتخابات. با وجودی که وقت نامزدان مشخص نبود و قانون انتخابات توشه نشده بود، مردم چرا از تقلب نگران بودند؟ به کدام اساس؟ تقلب همیشه پیش در گذشت 4 انتخابات، معمولا در 2 انتخابات قبلی گذشت، یگانه چیزی که مردم خیلی از اون متاثر ساخته بود همین مسئله تقلب بود که در انتخابات قبلی مردم به وضاحت خیلی زار دیدن، حتی بعض چیزهای دیگه هم وجود داشت در مورد از اینکه تقلب بیشترین چی داره. و من فکر میکنم نظر به یافته های فیفا این نشان میده که مردم افغانستان اگر در اون مرحله زمانی که ما سروی انجام دادیم، یگانه چیزی که اینا از پیشش خیلی ترس داشتن خود مسئله تقلب بود و این آمیخته از این مسائل بود که قبل از او حمایت رئیس جمهور از کاندید مشخص و یا این چیزایی بود در ذهن مردم وجود داشت که از انتخابات میترسیدن، اما وقت پیش از مرحله از چای کاندیدا بود، معرفی کاندیدا اینا. تشکر. برعکس سپیا و مسئله چی؟ تاسو پولیس چرګه که د کابل د خلکو استازی هستی، دلته په دې سروي کې چې شپږ میاشتې مخکې دوی ته اشاره وکړه چې ترسره شوی ده، نظر ټول افغانستان ته په کابل کې د خلکو د اشتراک فیصدي ډیره کمه ده، یعنی دوی 46% خلک دلته لیواله دي چې په انتخاباتو کې ګډون وکړي، اما نور افغانستان ټول اویاو نه پورته دی. دلیل په څه کې وینئ چې ولې؟ مننه د سلام په وړاندې کولو سره. هیرم نه شي چې افغانستان 4 انتخابات تیر کړل، 2 د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو ټاکنې او 2 هم د پارلماني
او یا هم د ولسی جرګې ټاکنې. بله. او دا دواړه انتخابات وښودله چې حتی د خلکو ګډون مخصوصا دننه په ښار کې کابل طبیعي ده، یو لوی او ستر ښار دی، ګڼ خلک پکې ډېر زیات اوسېږي، استوګنه لري، مګر متاسفانه د دوی علاقمندي د انتخاباتو سره ډېره لږه ده. په دې معنا چې یا د هغې ورځې نه د یو رخصتۍ ورځې په معنا باندې کار اخیستل کېږي، یا له دې کبله چې دوی د انتخاباتو پروسې باندې یعنی مخکې له مخکې نه پوهېږي چې مخصوصا په تېر دوه ولسمشریز انتخابات کې دوی پوهېدله چې ولسمشر کرځی دی خو کرایه ورکړي او که ورنه کړي، یعنی د خلکو انګېړنه او پوهه هم دا وه زما په اند. او پاتې شوله د ولسي جرګې انتخابات، ولسي جرګې په انتخاباتو کې متاسفانه ما ته هم دا ډېر یعنی خپله ډېر خوشحاله نه وم، یو خو په دې خاطر باندې چې زه خته ډېر اوږد لست و، یعنی د هر کوڅې نه یو کس درېدلی و او ځان یې کاندید کړی و، نوماند کړی و، او د دې تر څنګ خلک فکر و چې دا دومره اوږده لست باندې دوی کوم نوم، کوم څهره، کوم کس ته رایه ورکړي. متاسفانه په افغانستان کې څلور انتخابات وښودله چې د کابل د ښار خلک نسبت حتی د کابل تر ولسوالیو ګډون په انتخابات کې ډېر کم. طبیعي خبره ده چې د سمتي، قومي او مذهبي انګیزو په اساس باندې یو برخه د ښار ډېر ښه پولینګ سټېشنونو ته ورځي، د انتخاباتو مراکز ته ورځي، خپل رایه کاری، مګر یو ستره برخه د ښار هغه متاسفانه هغه شانتې چې دوی باید خپل مسؤلیت ادا کړي، خپله ونډه ادا کړي، او دوی باید ځکه چې تر ټولو نه تعلیم یافته او تحصیل کرده سوال هم دلتا ده برازی سیم چه دوی دلتا میدیا پریمانه ده، یعنی آگاهی خود دوی ترسیگی بله بله. او خلق مکسر دلتا چی دیش دکلی کردی پیگی دست خوبانی چه دوی ده غا سیاسی وضعیت یا سیاسی لوبو نخل پیگی ستریاده ستریشی ویدی خلق لحر ری ورازی نتاس چیر تا لری استی او صرف یو ورز ده انتخابات ورز پنامه بانده المانزه تاس لپاره ډیر خوشاینده ده، لکه چې په کلیو باندو کې خلک دا ورځ د یو جشن په توګه لمانځي، ځي رایه ورکوي، بیرته راځي، خلک سره یو ځای کیږي، یو ځای کینی، نه یو بل سره ویني، مګر چې تاسو هره ورځ او روز مره دا مضمون اورئ، دا عکسونه اورئ او د سر په سترګو وینئ، نو دا خپله هم یو رقم خستګي خلکو ته ورکوي. خو زما په اند باندې که چیرته موږ غواړو چې انتخابات، دموکراسي، د خلکو حاکمیت ټینګ شي، دا پکار دی چې د ښار خلک ځکه چې نور ټولو خلکو نه ډېر په شیانو باندې باخبر دی، دننه په ښارونو کې دی، مطبوعات، رسنۍ، هر څه د دوی سره شته، د امکانات ډېر دی، دوی باید ډېر په انتخاباتو کې برخه واخلي، ځکه چې انتخابات د دوی په ژوند باندې مستقیم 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 تاثیر لري نسبت هغه چې په کلی کې اوسېږي او ژوند کوي. احمد زی صاحب یو بل شی چې د فیفا په دې رپورټ کې راغلی دی چې ویل نظر تیرو انتخاباتو ته په دې دوره کې خلک په دې آن دي چې هغه کوم زورواکي چې محلي زورواکي یا قومي ټیکهداران چې دلته ویل شوي چې د هغوی نفوس اوس لږ شوی دی، فکر کوئ چې هغه خلک به یو څه څنډې ته شوي وي او خلک به وکولی شي په خپلواکه توګه باندې تصمیم ونیسي؟ د لوی او بخښونکي خدای په سپېڅلې نامه بختیار صاحب خبره داره چې لکه څرنګه چې دغه د فیفا مسؤول ویلی چې دغه سروې چې شوی وه شپږ میاشتې مخکې شوی وه، شپږ میاشتې مخکې یا پنځه میاشتې مخکې دا فکر چا نه کوه چې په دغه انتخاباتو په ټیکټ کې به څوک راځي، ماوین به یې څوک وي، بل ماوین به یې څوک وي، ملاتړ کوونکي به یې څوک وي، او سر په څنګ کې زما په اند باندې چې موږ ورته کوتک ماران وایو یا موږ ورته هغه کسان وایو چې دغه اوس مشکل موجود ده، زه په دې باندې ډېر حیران یم چې اته څلوېښت فیصد خلکو په دغه سروې کې ویلي دي چې موږ ولسي عدالت غواړو، یعنې اته څلوېښت فیصد د پنځوسو نه هم کمه ده، اګه چې تر ټولو مهم په افغانستان کې ولسی عدالت ده. نو زما په اند باندې دغه سروې چې شوې ده شاید افغانستان په مختلفو مناطقو کې شوي، ته اوس که په جوزجان کې، په فاریاب کې، میمونه کې پښتنه وکړي هغه به یو خبره ته کوي، که ته په لویه پکتیا کې، په خوست کې پښتنه وکړي بله خبره وي، که ته د بدخشان په مختلفو ولسوالیو کې پښتنه وکړي بله خبره وي، په شینډن کې که ته سروې وکړي بله خبره وي. خو زما په اند دغې سره زه بیخي راضي نه یم چې د زورواکانو زور کم شوی، زورواکانو زور ورځ په ورځ زیاتېږي. زموږ د اوسني دولت اتیا فیصده چارواکي چې کوم دي هغه زورواکان دي،
د جمهور د ماورین نواخ لاتر د مختلف ولایتو دی ولسوال بخن د والیانو پوری د ولسوالانو پوری تر د امنی د کمانډانانو پوری حتی په قضا کې د بعض اشخاصو په ملي اردو کې د بعض اشخاصو نو زما پاند باندې زورواکانو زور شته ده زور به وی تر یو وخت پوری او حتی خارجیان نه غواړي خارجیان نه غواړي چې دغه زورواکان تر څو پورې طالبان د خپل غرزول شي ویني طالبان زور ختم شوی ني هغه غواړي دغه زورواکان تکویه کی او دغه مونږ اوس موږ ورو چې نغدي پیسې ورکي کومکونه مو سره کوي تر څو د طالبانو سره توازن یو لوی پتلون تاسو د افغانستان د خلکو په فکرونو کې ویني چې دلته په دې سروې کې ویل دي چې تقریبا څلور شپې تسلنه خلکو ویل دي چې هغه چا ترای ورکوي چې لوړ زده کړې ولري تجربه ولري او خبرنامه ولري فکر کوم چې دا یو لوی بدلون دی چې خلک اوس فکر کوي لکه نور دنیا غونډه چې باید طرحه ته برنامه ترای ورکړي نه په دې اساس باندې چې د قوم څوک دی یا مذهب باندې څوک دی دې مسایل باندې مختار صاحب خبره دارا چې کاش کې نوی پیسې د خلکو ویلی وای چې باسوادی او تجربه ولري او هلیکاری تاسو پوهیږئ صاحب چې سپینه خبردارا چې افغانستان موږ ته اوس هم لا شل 15 دیرش کارشته چې خلک په دې باندې پوه شي چې دی ملت نه خبره تیر شي د قوم نه بله ولی بعضی اشخاص په خپل منډ کې کو ټول لوسو پسې ولاړ ټول قوم دی او کس پسې ولاړ موږ تاسو ته خبر معلومه ده دغه چې اوس هم د دې باندې استعمالي چې د ژبې د مذهب او د نجات په دغو باندې استعماليږي اوس مشکل په ولس کې شته خو زه به دا وایم د نن نه نه کال مخکې لس کال مخکې 15 کال مخکې چې کوم مشکل د ژبو هغه اوس ډیر کم شوی ده بعضی منډ کې بعضی اشخاص چې صرف په څو ولایتو کې حتی والی هلته نه پرېږدي والی ور پسې راخدي اوس میاشتې مخکې مې والی کور ته کابل ته راورساو اوس هم بدماشي چلیږي هغه خلک هغه قوم اوس هم هغه کس پسې ولاړ ده دغه مشکلات موجود دي خو زما په اند باندې اوس هم ډېر ښه والی راغلی ده په نسبت د دې چې 15 کاله مخکې وه نهه کاله مخکې په انتخاباتو کې لیکن دغه یو غټ مشکل ده تر څو پورې دغه مشکل چې حل شوی نه وي تر څو پورې چې ټول ولس ویلی نه وي چې بالکل موږ قوم موږ ژبې پسې موږ نژاد پسې نه ځو موږ صرف دې پسې ځو چې یو باسوادی اهلی کاري او کولای شي چې افغانستان ته خدمت وکړي کومه سروې چې شوې ده په مختلفو برخو کې څو مسایل ته موږ دلته اشاره وکړه تاسو یو څه مثبت بدلون وینئ د خلکو په افکارو کې یا د دوی په لیدلوري کې د انتخاباتو په اړه باندې زه به صاحب دا وایم چې 200% خلکو چې ویلي دي چې موږ انتخابات غواړو دا ډېر ښه بدلون ده ځکه واحد لار د افغانستان د مشکل لپاره اگر چې مشکل په نه حل کیږي په انتخاباتو باندې لیکن واحد لار دا چې انتخابات وشي کوس مونږ وای چې رماکت حکومت دی راشي چې احمد سیدی صاحب دی راشي او وکیل صاحب دی راشي دا په کوټک مارو ته منی اغه نه منی ان به طرف اشخاص چې راشي څنګه په دې خلکو منی ان اول به د دوی نه کسانه اخلي اول به د دوی نه مشورې اخلي خو زما پاند باندې واحده طریقې دا غره چې هم دغه انتخابات دا باید پر مخ لاړ شي او خلک هم په دې پوه شي چې نور طریقې نشته لري نو دغه 200 اشخاص یا خلک چې د افغانستان خلک ته دې ترازی وي هغه کسانو چې وخت کې د ټوپک په زور بیت نه ته پیسې جمع نه اخیستلی وس راځي د دیموکراسي لار نه ورته وای چې ما ته رائے راکړه حداقل دومره تغییر به افغانستان خلک مثبت غني د ځان لپاره نو بختار سره زبده وایم چې جناب سیاف صاحب چې د جناب خپل ماوین چې د نزدې ملګری ده اسماعیل خان سره به جنگیده اوس څنګه پسنګ ولاړ دی مشکل نشته هغه ګروپ چې جناب عبد الله صاحب ده او د حزب اسلامي ده او د موحقق ده چې یو بل سره جنگیده اوس څنګه پسنګ ولاړ دي خدمتو کې دا ډېر غټ بدلون ده خو زما په اند باندې دا خبره بدلون دلته معلومات کیږي چودي سره اشخاص څوک دي ټیم څوک ده او دې بسرنګ بدلون راولي مننه کوم احمد صاحب ان شاء الله به تګرزم یک چیز دغه قای سیدی کې د گزارش آمده یک از نگرانی های مردم در مورد انتخابات مداخلات بیرونی است به خصوص امریکا ایران و پاکستان مردم نگران هستند که امریکا نقش داره و گفتن که ایران و پاکستان مداخله خود خواهد داشت در انتخابات بسم الله الرحمن الرحیم بعد از سلام عرض ادب خدمت شما میهمانای بزرگوار و بیننده‌های شما می باید عرض کنم اون چیزی را که شما میگین یک حقیقت تلخ است اگر ما بگوییم کشورهای همسایه آرام میشینند و اون چیزی که در توان دارن در امور انتخابات مطابق به نفع خود عمل نمیکنن ما اشتباه میکنیم ولی رسالت به وظیفه ما هست که از مداخله های همسایه ها جلوگیری کنیم یعنی کمیسیون انتخابات ما، کمیسیون بررسی شکایات ما و بالاخره در رأس حکومت و رئیس جمهور اگر من اون چه که تشویش دارم که شما فرمودین سیاست گذاری ها، حرکت های سیاسی روزهای آخر جناب رئیس جمهور باعث ازی میشه که بیشتر همسایه های ما و کشورهای فرا منطقه را تحریک کنه تا مانوری را به کار ببرند که انتخابات ما به چالش مواجه شه مثلا ما در همه شرایط ضرورت داریم که پاکستان کمک کنه که انتخابات ما خوب برگزار شه ما ضرورت داریم که امریکا کمک کنه ما ضرورت داریم که کشور دیگه ای کمک کنه ولی ما
شمشیر گرفتیم دودسته، ایرم گردن میزنیم، ایرم گردن میزنیم و توان جلوگیریش هم نداریم. این سیاست بسیار سیاست خامی است. دوم، من میایم به مسئله. بله. چند کلمه دیگه هم دارم. ببینید، ما تحقیقی را که آقای ویس گفت، علم ای تو حکم میکنه که هر تحقیقی باید مطابق با شرایط عینی و ذهنی جامعه باشه. شما میبینید که حوادث در افغانستان بسیار تند و زودگذر هست. این تحقیقی که 6-7 ماه اینا پیش کرده بودن، این را باید شما در محاسبه نگیرید. در افغانستان هر لحظه، مثلا حمله ای که به هتل کابل شده، ذهن مردم افغانستان تا یک هفته پیش بسیار تغییر میکنه. حمله اگر سوا کس انتحار میکنه تا یک روز بعد بسیار تغییر میکنه. یعنی باید هر تحقیق به مساوی روزانه باشه. من باور دارم که با حمله سرینا مردم کابل بسیار تکان خورده و حرکت ضعف و ناتوانی دولت که میبینه. حتی من باور دارم وقتی که مردم افغانستان میبینه، ببخشید، مردم افغانستان میبینه که ملالای یوسفزی از پاکستان زخمی میشه، طالبا او رو میزنن، دولت افغانستان یک هفته غمگساری میکنه، دروازه مکاتب وزیر معارف بسته میکنه و شعار میده، اما وقتی که ابوذر سردار زخمی است، رئیس جمهور احوالش نمیگیره، وقتی که از خانه یک ژورنالیست ما 5 تا مرده به تابوت بدر میشه، وزارت اطلاعات و کلتور کارمنداش به دروازه نمیه. من به دروازه خارج سردار شهید رفتم، سپاسگزاری میکنم، قماندان شهر همراه سخنگوی وزارت داخل آمده بود. از همین حکومت شما یک نفر نمده بود. کسی نگفت که همین خونی که از همین خونی که از همین سردار ریخته، از همین خانمش ریخته، آیا خون سرخ بوده؟ از خون ملاله یوسفزایی که خون ازی خرابتر بوده؟ ما رهبری دولت افغانستان بیگانه پرست و خودکوش است. بیگانه پرست. ما همین سیاسته که امروز آقای رئیس جمهور ایران در ارگ میگوید که افغانستان دو دور اشغال شده، یعنی از گلونی احمدی نژاد گپ میزنه. این دعوت ما که مردم ما به کوچه ها میگشتن چی بود؟ ای که دیروز میگم که پاکستان حمله سرینا را انجام داده، امروز میگم که رئیس جمهور پاکستان میگم که دوست دائمی ما و کشور برادر ما است. این سیاست ها مانند اشتوکای کوچه و بازار است. من خجالت میکشم. حالا میایم بس دیگه. انتخابات یک اصل است آقای، اصل است. ما مردم افغانستان که اشتراک میکنن مجبور هستن تحول میخوان، تغییر میخوان، یعنی به جان آمدن، به جان آمدن. پیشتر شما اشاره کردین که شاید او سروی که دو زمان شده بود و پس از حادثاتی که صورت گرفت شاید تغییرات آمده باشه. بله. اما درست که در فیصدی اشتراک مردم شاید تغییر وارد شده باشه، اما چی فکر میکنید که مردم به جز انتخابات فعلا انتخاب دیگه دارن؟ بدون انتخابات هیچ راهی نداره. همه پلهای عقبی قطع شده است. باید به این راه رفت و به اگر به تلفات است، اگر به کشتن است، اگر به بستن است. اما اگر این انتخابات که امید بسته مردم افغانستان به این هم دست زده شد، تقلب شد، زورآزمایی شد، باز دیگر هیچ کس جلوی بحران جلوگیری کرده. یک چیز دیگه که در سروی فیفا آمده که مردم نگران از مداخلات بیرونی یا کشورهای همسایه هستند، این چقدر سطح آگاهی مردم یا شعور مردم بلند نشان میده؟ فکر میکنین که اینا درست درک کردن نگرانیشان بجاست که کشورهای همسایه به خصوص مداخله میکنن؟ بله، مردم افغانستان ما ذهنشان جناب اختیار صاحب نسبت به چند سال پیش روشنتر شده. همین مسائل فیسبوک و اینترنت اینا تاثیر خود داره به نسل جوان. باید ما از این منکر نشیم، ولی این نسل همه کاره نیست، یعنی تقریبا کمتر است. اینها مردم شهر است. ما کابل تمام افغانستان فکر نکنیم یا هرات. چیزی که من تشویش دارم، در گذشته در انتخابات دوم و سوم اگر تقلبی میشد کاندیدا عقدمند بودن، سر و صدا پیدا کردن. بله. ده انتخابات اگر تقلب میشه مردم به تفاوت نمیمانه. بر علاوه کاندیدا، شما رو باور داشته باشید، ما با مردم تماس داریم. این دفعه اگر تقلب شه بر علاوه کاندیدا مردم هم به تفاوت نمیمانه. بران این سیل جلوش هیچ کس گرفته نمیتونه. یک نقطه دیگه هم میخواستم که چرا تشویش دارم. اگر تقلب شه در گذشته حکومت کمک قوت داشت، میتونه جلوگیری کنه. حال حکومت ضعیف شده. اگر این دفعه حرکت مردمی آغاز شد، این حکومت توان جلوگیریش نداره. بسیار بازی خطرناک است. اما ما باید یک کار کنیم. مردم افغانستان، ما از جناب وکیل صاحب تشریف دارن، از پارلمان محترم تقاضا دارم که کوشش کنن که سیاست های ماجراجویانه به این روزا جلویش بگیرن که از طرف زمامدارانه. این به نفع منافع ملی نیست، بسیار خطرناک است. و همچنین کار کنن که
عقده منشانه حکومت برگرد نکنه که گره های عقده ای خود به خاطر منافع زیرپا کردن منافع ملی به کار ببره. تشکر سید صاحب، ان شاء الله برمیگردم. آقای هدایت، یک موضوع دیگه شما اشاره کردید، دو زمانی که سروی صورت گرفته بود هنوز نامزدان ریاست جمهوری مشخص نبودند. با وجودی که نامزدان مشخص نبود، سروی یکی از نگرانی های مردم نارضایتی از نامزدان بود. چرا ناراض بودند با وجودی که دو وقت هنوز نامزدان مشخص نبود که کیا هستند؟ خوب است، ما یک چیز بیشتر میخواستم بگم. وقتی که شما از اینجا میگین کابل، ای از طرف زون مرکزی است، یعنی مشتمل به چند ولایت دیگه هم هست، زون مرکز تنها ولایت کابل نیست. خب برجسته شهر کابل میگه تقریبا میگن 5 میلیون نفوذ زندگی درست. میکنه، اما یعنی منظور است که در زون کابل است، زون کابل است، یعنی تنها ولایت کابل نیست. برمیگردیم به سوال شما که در مورد از اینکه چرا نامزدا نبودن، مردم از نارضایتی نامزدا حرف میزدن. این برمیگرده به انتخابات قبلی. سوالی که مطرح شده بود بیشتر در این مورد بود که اول انتخابات قبلی مکس داشته بود، بعد اشتراکشان در انتخابات بعدی که همیشه تمام پسندندگان در خود سروی امیرا گفتن که وعده‌های دروغین نامزدا بیشتر باعث ازی شد که ما مثلا به این انتخابات یا به این چی نامزدا مثلا چی نبکنن. بیشتر همیشه کورشان دیده که داشتن دیده که انتخابات گذشته بود، چون میخواستن با پیش بانن اما عقبه میدیدن، نگران بودن از چیزایی که در عقب صورت گرفته بود. ما تقریبا دو دور انتخابات ریاست جمهوری گذاشتندیم، چهار دور انتخابات گذاشتندیم، همگی یک شعارای داده بودن. به نظر از او نظر به او دید مردم همیشه متاثر می باشه و این انتخابات گذشته متاثر بود که همیشه نام میگرفتن از تقلب و از اینکه وعده‌های دروغین میدادن و عمل نشده بود بر مردم. بله، یک موضوع دیگه هم که تقریبا ما اشتباه نکنم 48% فکر میکنم که انتخابات گذشته را عادلانه و شفاف دانسته بودند. بله، اما فیصدی کمی گفته بودند که انتخابات گذشته با تقلب بود و یا مشکلات خودش داشتن. بله، اما این با مو تقلب وقتی که بیشتر این تقلب مای نگرانیشون از نظر به یافتهای تحقیق نبوده، بیشتر همی وعده‌های دروغین نامزدا و اینکه نامزدا نتونستن به مو آرمانای خود انتخابات عمل کنن بیشتر این تاثیر گذاشته که این میزان کم شده. وقتی که ما پس برمیگردیم به سوالی که انتخابات آینده چطور خواهد بود، این میزان به 25% 26% بله، میرسه. پس این نماینده از مو اعمال که خود نامزدا در قبل داشتن و بعد از اون نتونستن به مو جامعه عمل بپوشانن متاثر بود. بله، همی سروی که انجام شده که اینجا 92% مردم افغانستان حمایت میکردن از پروسه انتخابات، چقدر یا آگاهانه حمایت میکردن که انتخابات چیست، چگونه اصل است و در نتیجه انتخابات چی به بار میه، یا که توکلی میگفتن بله انتخابات خوب است، یا چیزی نمیفهمیدن، آگاهی داشتن؟ یک چیز دیگه است، وقتی که سروی از افکار کل عمومی مردم گرفته میشه، اینا صرف نظر از اینکه در کدام مرحله از چی هستن، بی سواد هستن، با سواد پرسان شده، و دوم از اینکه فقط از اصل انتخابات که یکی از مؤلفه های دموکراسی میباشه پرسان شده که شما از اصل یا مفهوم انتخابات حمایت میکنین یا نه، که 92% بوده. این دقیقا بستگی به میزان از اشتراکشان به انتخابات ربط نداره و میزان دانش از اینا که انتخابات چگونه برگزار شده ربط نداشته. یک انتخابات قبلی چگونه برگزار شده، انتخابات آینده چه قسم برگزار خواهد شد، تقلب دیگه چقدر خواهد بود، این نقش نداشته. ما فقط یک بحث یک مؤلفه دموکراسی و حدود 12 سال که گذشت و یک انتخابات اینا شناختن و درکی که داشتن پرسان شده، گفتن ما از اصل انتخابات حمایت میکنیم. برای دیسی پیو مسئله چی؟ انتخابات تطور از پاتی دی خلق هم تقلب نندیخنه لری، لکه داغ سروی چی شپک میاشتی مخ که ترسره شویده پاقه وقت که خلق دین اندیخنه در لوده او تر طول لوی اندیخنه دوی تقلب اول دیگه تر چنگ اوز فیلن نوماندان هم طول وی چی تقلب نمین بیره لرو طول نوماندان دا خبره کیوی میدیا هم دا تقلب خبره کی طول خلق هم تقلب خبره کی نن دا ملگرو ملتونو دا سرمونشی مرستیال هم ویل دی چی کله چوز نوماندان د تقلب خبره کوي دا په دې معنی چې دوی نتایج نه منیدل او غږ کړه د نوماندان نه غوښتنه کړې چې باید هم دا اوس ناماده وسی د انتخابات نتایج منل ته تاسو فکر کوئ چې د تقلب آی واقعا دومره لوی مشکل ده کنه دوی په زور غواړي چې دا برجسته وخی هغه محترم کاندیدان چې نن تقلب نه ساتي کوي دوی خپل څومره په تقلب باندې رای ترلاسه کړی دي یعنی هغه رای په تقلب د دې صندوق ته راشي هغه خرایه ده د منلو وړ ده او که چیرته بلې وکړي هغه بیا د منلو وړ نه دی متاسفانه دا دموکراسي هم زوروکراسي ته تبدیله شوې ده که چیرته ما خوښي زما د زړه خبرې منم د خلکو واک دی د ولس واک دی او که چیرته دا صلاحیت ولس ته ورکول شي او دغه صلاحیت ولس ووایي چې ته مې نه یې په کار یا رایه نه درکوم یا درسره نه یم بیا یې رد کې او نفیه کې زه فکر کوم چې بعضې
کاندیدان مخکې له مخکې نه ځان ته ځکه چې اوس تاریخي کتابونه هم شته د تېر انتخاباتو په هکله باندې هم ډېرې هغه د چا خبره تیاره خبرې بېرته راوتلې دي چې ټول پوهېږي چې ولې تېر انتخاباتو کې داسې درغلۍ وشولې او ولې خلک نارامه شو او ولې افغانستان یو بل سیاسي کړکېچ سره مخامخ شو چې تر ننه پورې موږ په هغه منګولو کې بند پاتې یو د هغه عقدو له وجې نه موږ دنیا سره خپل روابط ښه نشو کولی نو هغو لپاره بیا هم فکر کوي چې ګټمه خو یې نه خو پرېږدئ چې د خپل بخت لپاره هم ووایم چې زما اصلي دښمن تقلب دی آیا فهم د تقلب شته خلکو سره که چېرته 2.5% یا 8% خلک 2.5% وایي چې زه انتخاباتو کې ګډون کوم او 50 نه اضافه وایي چې والله موږ ویره د تقلب نه لرو آیا دوی نه پوهېږي چې خپله رای ورکوونکی خپل د رایو نظارت هم کوی سي نو دلته دا د دې معنا خبره ورکوي چې متاسفانه خلک تر ننه پورې هم د تقلب په اصلي معنا او مفهوم باندې دوی نه دي پوه شوي که چېرته دوی خپله رای ورکوي په جریان د څو ساعتو وروسته هغه رایه هغه کاغذه هغه پانه چې بېرته په هغې کې نتیجه لیکل شوې ده د همدغې دروازې شاته زوړند کېږي چې دوی تلې او خپل رایه کارولې یعنی په اسان ډول باندې دوی لیدای شي او د دې تر څنګ آیا دوی په دې خبر نه دي چې بېرته خپله خلک هم کوای شي چې د انتخاباتو نه نظارت وکړي او پرې نه دي چې تقلب وشي خو تر ډېره پورې خلک هغه سایټونه نه بارک ځای څپ اندېښنه لري وایي چې ځینې مرکزونه یا سایټونه دي چې خیالي دي سربېره پر دې چې خیالي دي یعنی په واقعي او غیر منطقي ډول باندې اکثره رای د مغو ځای نه راځي په کابل کې غواړم مثال تاسو درکم په تېر ولسي جرګې انتخاباتو کې کابل یو ولسوالۍ ده نوم یې نه اخلم ځکه چې کوم وکیل صاحب د هغه ځای نه راغلی بیا به ووایي چې تاسو بیا موږ پسې اخیستی نو زما لپاره عجیبه دا وه چې هغې محترم وکیلې صاحب او وکیل صاحب لپاره د هماغه سایټ نه نارینه څلور رایې ورکړې وې او نور د هر ښځینه سایټ نه تر 300 نه اضافه رایې ورته وتلې وې نو ما ځان سره فکر کوو چې ته ښه دی دا څنګه ښه ولسوالۍ ده او څنګه ښه کلی دی چې هلته صرف په مجموعي ډول باندې څلوېښت نارینه کوای سي انتخابات ته لاړ شي او 1400 ښځې کوای سي چې لاړ شي دا د امریکې نه هم دغه و تقریبا نو صحیح او دا په دې معنا باندې ده چې متاسفانه انتخابات په افغانستان کې نه تنها یوازې یو سیاسي پروسه ده بلکې یو ستره قوي اقتصادي پروسه هم شوې ده په دې معنا چې کمپاین کوي پیسې ورنه اخلي فلانکی ښه کمپاین کوي یعنی څه معنا ښه پیسې ورکوي صحیح کاندید په څنګ باندې ودرېږي سربېره پر دې چې هغې نه په سیاسي قدرت کې یو ځای کېده ورنه غواړي او چوکۍ ورنه غواړي توقع لري نقدې پیسې ورنه اخلي دفتر خلاصوي د انتخاباتو کارکوونکي په دې دور کې خو هیله من یم ځکه چې انتخاباتو کمیسیون هم ډېر سخت پابندیګانې پرې لګولي دي په تیر ځل کې هغوی دفتر په دفتر به ګرځېده او خلکو ته به ویلې چې والله فلانکی ډي اف سي لرم دغه دومره ځای لرم دومره ځای لرم نو دا ټول که چېرته د انتخاباتو پروسه په عمومي ډول باندې د انتخاب نه وځي صحیح یو سیاسي اقتصادي پروسه شي دا خو بیا نو خپله د خلکو ګناه ده دلته خو سړی باید دولت ملامت ځکه چې په دې کې اصلي لوبغاړي د دې بازي او د دې پروسې خلک دي که چېرته په خپل کلی کې زه ځم یو چا سره کېنم او ووایم چې والله موږ 6000 کور یو صحیح او 3000 رایې لرو او دا 3000 رایې موږ یې تاسو د سر جار او دومره موږ ته راکړئ زموږ دغه جومات را جوړ کړئ یا دغه دلته څه هم په کار ده یا داسې هم په کار ده خو بېرته ما خپل خلکو سره جفا وکړله په دې رپورټ کې اوس داسې ویل شوي دي چې هماغه په شی چې قومي مشرانو به راتلل اګر چې په دې دوره کې هم داسې کسان چې فلانکوچ موټر نیولی او شیرپور کې دروازه په دروازه ګرځېدي چې څوک کاندید دی او دوی وایي چې لږ شوی دغه مسایل دا اوس هم باور پوښتی وکړئ ځکه چې ما هم نیت و چې زم دغې سیاسي مبارزې ته ودرېږم مګر چې لیده هره ورځ یو ټلیفون به راتله چې کارتونم پکار دی؟ او صحیح؟ کارتونم پکار دی؟ موږ غوار تاسو نه حمایت وکړو ما چې ځان سره فکر وکړو چې خدایه دا اول قدم چې سړی په درغلۍ کې دی دا اول قدم چې په صداقت کې نه دی پای به یې څه وي ما ویلې تېر تېر له دې غواړې شروع نه یې ما توبه او تېر او زه غواړم سیدید صاحب ته یو شی ووایم
جناب محترم سیدی صاحب، ما از دولت که با ملتش نیست هیچ گله ندارم. دولتی که با ما خوشی و غم مشترک نداره از من نیست، صرف نظر از اینکه موی سیاه ما به خاطر حفظ و استقرار حاکمیت مردم تأمین عدالت در اینجا سفید شد. اما فکر میکنم که بر پروسه هنوزم کار میکنم. حاکمیت مردم و انتخابات قسمی که گفتین یک اصل است، اما یک فاصله فوق العاده عجیب و غریب بین دولت و ملت ایجاد شده. اوزه به دی باور بندیم چه دغه فاصله خدای دی وکړي، دعا کوم او د خلکو نه غواړم چې په راتلونکو انتخاباتو کې تاسو دې پسې مه ګرځئ چې پلان کوي ما څه کیږي، دې پسې وګرځئ چې دغه سړی ظرفیت توانمندي د مدیریت لري او که نه. افغانستان ښه مدیر ته ضرورت لري، قوي سیاستوال ته ضرورت لري، او یو صادق او وطن دوست کس ته ضرورت لري چې په دې چوکۍ باندې کینی. ځکه چې دا چوکۍ دیالس کاله مخکې چوکۍ نه وه، دیالس کاله مخکې د ولسمشر صلاحیت هیڅ و، مګر په جریان د دیالس کلونو کې یا لس کلونو کې ولسمشرۍ معنی داسې با قدرته صلاحیت چوکۍ جوړه کړله چې حتی زموږ ګاونډي دیکتاتوري ورته هیڅ ده. برعکس صاحب، یوه بله پوښتنه چې تاسو اشاره وکړه چې دا دیالس کاله مخکې چوکۍ نه ده، یوه بله مسله فکر کوئ چې دلته د افغانستان خلک جمع کاندیدان او د افغانستان اوسنۍ حکومت مشران ډیر لوی مسولیت لري، ځکه یا تیر دورې انتخابات غونډې نه ده چې بیا وزیر د خارجه د امریکا راشي د یو لاس پورته کې بل ته قناعت ورکړي په راواجه باندې چوي. تاسو فکر کوئ چې ټول مسولیت خپل خلکو باندې او د افغانستان دغه سیاسي مشرانو باندې حکومت باندې وي؟ زه د سیدي صاحب یو خبره تاییدا متویلې په دې ځل کې. بله، دا به یوازې کاندیدان نه چې چیغې وهي، دلته به خلک او د دوی طرفداران هم ورسره یو ځای به ودرېږي چې وروره یې مرایه چیرته ده. صحیح، او دا خپله بحران دی. او دا ځلې متاسفانه که خپله ولسمشر اوباما هم راشي او یو لاس جیکي چې تا وګټه او بل لاس ورته ټیټ کړي چې بچی زه خواته کښېنه، داسې به ونه شي. ځکه چې قانون ورته ویلی چې حتی که کاندید دویم کس، دا دوه کسان چې ډېرې رایه لري، که ونه غواړي چې دویم راوند ته ولاړ شي، بیا هم انتخابات باید ترسره شي. یعنی بله هیڅ لاره نشته. دا د قانون حکم دی، نو په دې حالت کې ریفری ته ضرورت نشته. په دې حالت کې پوهې ته، درک ته او یووالي ته ضرورت شته. او دوی هم باید په دې باندې سر خلاص کړي چې دموکراسي یا د خلکو رایه یا د خلکو واک هم هغه ده چې خلک ځي او خپل رایه کاروي، او که چیرته خلک د تقلب نه یېرېږي، خپله خلک د خپل رایو نظارت وکړي. مننه کوم، انشاءالله که وخت پاس جنبندۍ ته بیرته بیا ګرځم. یو شی بلکې مخکې د خلکو شعور او دغه باندې هغه آګاهي باندې بحث وکړه. په دې سروې کې دوی یو څه معیارونو ته اشاره کړې ده چې خلک کوم معیارونه غواړي په نوماندانو کې. دلته په دری باندې دوی لیکلی ده چې داشتنه تجربې کافي و تحصیلات لازم، یعنی 40-50% خلک دا شی مطرح کړی دی. 50% خلک ویلي دي چې مسلمان او صادق کس وي. تقریبا 80% کس خلکو ویلي دي چې عدالت دې تامین کړي. 19% خلکو ویلي دي چې فراملتي فکر باید ولري، او تقریبا 11% ویلي دي چې بشر حقوق او د ښځو حقوق ته باید پاملرنه وکړي. تقریبا 40% بیا ویلي چې هغه کس دې باید وي چې د قدرت خاوند وسي. څه فکر کوئ چې څومره د خلکو د شعور جګوالی ښیي دغه مسایل؟ بختیار صاحب، خبره داره چې دغه سروې چې په افغانستان کې کېږي، دا اروپا نه ده، امریکا نه ده، یا هندوستان نور ملکونه نه دي. دغه سروې زموږ تجربه ده چې کېږي، او لکه څرنګه چې ما مختلف د افغانستان ګوټ ګوټو خورو چې هر ځای کې کېږي مختلفې سروې به وي، یعنی په مختلف کمندې کې چې ما یادې کړي. زه به دا اوس هم وایم چې د افغانستان ولس، اکثریت د افغانستان ولس، لکه څرنګه چې دلته کې وویل شو چې سره په کابل کې نه، بلکې په اطرافو کې ده، او هغه د کابل نه ډېر مختلف ده. هغه ځای د خلکو ذهن ډېر مختلف ده، هغوی فکر ډېر مختلف ده، د هغوی هغه سیاسي چلن ډېر مختلف ده. خلک تر اوسه پورې په سیاسي شعور دومره ځای ته نه دي رسېدلي چې هغه صحیح فیصلې وکړي. اوس که ته زما په ولسوالۍ کې، په لوګر کې، په هزار کې خلکو نه پوښتنه وکړي چې ته څه غواړې، دیموکراسي غواړې که نه، هغه به چې دیموکراسي څه ده وایي. زه اول کار غواړم، زه اول روزګار غواړم، اول باید امنیت راشي په دې ځای کې. یعنی په دې نه پوهېږي چې دیموکراسي کې دغه ټول راځي، بیا نه پوهېږي په دې باندې خلک. دغه پوښتنې چې شوي، چا نه څرنګه شوي دي، په کومه طریقه شوي دي، څومره وخت اغستی ده،
د چا سره شوی دی دا غیر مهمه دی او هغه معیارونه به دوی په پام کې نیولي وروسته خو خیر هغه به سره په خپل فایل کې سره موجودی په کتابچو کې موجودی وسره دغه ثبوت نشته خو زه به دا اوس مو وایم بختیار صاحب چې اولس بدلون غواړي اولس که اگر چې وایم چې موږ دغه ټول تاسو چې کوم شوینات کړی رخ دی په دې کې شک نشته اولس بدلون غواړي او بدلون دی پاک ټیم په وجود کې راتلی شي اکثره کاندیدان چې موږ ګورو هغه خلک دي چې همدغه زورواکي دي چارواکي دي او همدغه مشکلات به څوکره نورم دوام کوي زما غټه اندېښنه دا نه ده چې طالبانو سره جنگ ده زما غټه اندېښنه نه ده چې اداري فساد به د ملک زیات شي زما غټه اندېښنه دا ده چې اقتصاد د ملک کمزوری کیږي او ورځ په ورځ دنیا خصوصا امریکا زړه د افغانستان نه توریږي یا خپلې پیسې کمی در باندې آبادی زموږ ورځ په ورځ زیاتیږي په زرهاو زموږ ځوانان د پوهنتونونو نه د مختلفو د زده کړو د عالي تحصیلاتو نه فارغیږي هغوی ته به کار روزګار در کومه کوي ګراني زیاتیږي ګاونډیان درته دښمنان دي 15 فیصده زموږ خوراکي مواد تجارت په ګاونډي هیوادونو باندې انحصار لري دنیا ته موږ اړتیا لرو دغه اقتصاد زما ټول غټه اندېښنه ده طالبانو سره به جنګ وشي هر 15 کاله بعد زموږ جنګونه راغلي بیرته حل شوي دي خو زه به دا ووایم چې اقتصاد او دا خلک چې تنګ شوي دي په اطرافو کې د هغوی مهمه او ټول نه غټه اندېښنه چې کوم دغه اقتصاد ده کار روزګار نشته دغه طالبانو سره چې 80% ځوانان تاسو ګورو چې جنګیږي دوی د مدرسو نه فارغ شوي نه دي دوی شغل حدیث نه دي دوی صرف بې سواده ځوانان دي کار روزګار نشته په حکومت کې ورته کار نه پیدا کیږي کار یې نه کیږي اداري فساد زیات ده دغه 80% خلکو چې ویلي چې ولسی عدالت زه به دا ووایم چې 90% باید وویل شي خلکو ته ولسی عدالت نه رسیږي یو غریب چې په کور کلي کې مشکل ورته جوړ شوی د کابل محکمې ته هغه راځي یوه چپلی یو بله چپلی نه وي دغه په خپو باندې هغه څرنګه کوی چې یو قاضي ته 3000-4000 ډالر رشوت ورکړي هغه وایي د دې نه ما د طالب کړه چې غر ته ورشمه چې فساد خو راته غوڅه وکړي نو دلته کې اولس د ډیموکراسۍ په هغه مهم اصولو باندې پوه نه ده آګاه نه ده خو هر څوک غواړي چې په افغانستان کې اقتصادي پرمختګ وشي کله چې اقتصادي پرمختګ په افغانستان کې وشه یقین وکړي چې ډېر مشکلات زموږ حل کیږي او دلته کېږي چې یو ښه ټیم بېطرفه ټیم قاطع ټیم راشي او اکثره چې دغه کاندیدانو کې زه ګورم مشکل موجود ده پکې په ټولو کې نه تاسو خوشبین نه یاست زه به دا ووایم چې دیموکراسي په افغانستان کې انتخابات په افغانستان کې د پریکټس یو پروسه ده دغه انتخابات نه دي چې په امریکا او په اروپا او په هندوستان او پاکستان کې یو شی معنی چې د افغانستان خلک فکر کوي چې له طالب نه یا د طالب د نظام نه په دغو کاندیدانو کې چر څوک وي بهتره وګڼي حتی اقل د بد و بدتر تر منځ کې واقع شي کاشکې دا سروې دوی کړی وای چې بیا معلومات شوی بله دا سروې که شوی وای په مختلفو ولسوالیو کې که تا د هلمند په ولسوالیو کې کړی وای یا د لوګر په ولسوالیو کې یا د خوست خو زه به دا ووایم ولې نه په هېڅ قیمت خلک طالبان نه غواړي د طالبانو هغه دریځ چې په خوا او اوسنۍ کې ډېر فرق ده هغه طالبان چې 10 کاله مخکې طالبان اوسني طالبان کې ډېر فرق ده دوی په جنگ کې فرق ده زه به دا ووایم منفي فرق ده منفي فرق ده او د دوی هغه ځانمرګ بریدونه په هغه وخت کې نه و دغه ماشومان چې په سیرنا هوټل کې وژل شوي دي دا طالبانو مخکې دا کار نه کو اګر چې بعضې سا ویته کېدی خو زه به دا ووایم چې اولس اوس هم دیموکراسي غواړي لیکن هغه دیموکراسي چې موږ یې غواړو په هغې کې ډېر وخت په موږ لګېږي یعنې هغه دیموکراسي غواړي چې هغه د دیموکراسۍ تعریف ده یعنې د خلکو حکومت او د خلکو لپاره او د خلکو په لاس نو هغه شی غواړي هغه ډېر وخته چې هغې ته موږ رسېږو خو زما په اند باندې یو ښه تمثیل روان ده او ډېر ښه پریکټس روان ده او موږ دا نه شو ویلی چې په سلو کې 100% یا په سلو کې 80% پاک او شفاف انتخابات وشي په هره درې منړۍ په هر حکومت کې همدغه مشکلات موجود دي خو بیا هم زه به دا وایم دیموکراسي یو پریکټس ته چې موږ روانه کړی سیدی صاحب یک موضوع که افغانستان یا مردم افغانستان در یک آزمون بزرگ قرار دارند که خودشان به بار اول انتخابات یا دموکراسی را تجربه میکنند به دست خودشان در کنار از این فکر میکنید که موضوع تقلب زیاد یاد میشه هم نامزادان و هم مردم نگران بودند تا 6 ماه پیش از تقلب در انتخابات حالا فکر میکنید هر نامزدی که این فکر در سر داشته باشه که به اساس تقلب می کرسی ریاست جمهوری را میگیره فکر میکنید که باید یک طرف دیگه از این کرسی ریاست جمهوری را فکر کند که این بار پول فراوان خارجی های امریکا نیست و چیزی را که پیشتر احمد زای صاحب اشاره کرد که مردم کار میخواین عدالت میخواین و شاید مردم این بار آرام نشینن که رئیس جمهور اگر صبح یک سیاست اگر شام دیگه سیاست بگیره اگر کارت کرد یا نکرد سرک بر روزها بند کرد یا نکرد فکر میکنید که شاید مسئولیت بزرگ این بار داشته باشه و با چلنج مواجه شود مردم افغانستان الحمدلله تا اندازه بیدار شدن باور می است که عوامل تقلب ما به شما میگم تقلب در افغانستان روی دو اصل میشه یک
در مناطقی ساید ایجاد شه و صندوق مونده شه که امن نباشه. وقتی که ناظر رفته نتونست، امنیتش گرفته نبود، تقلب حتمی است. یک. موقف کمیسیون که در این روزا اتخاذ کرده، کمیسیون انتخابات که اعلان میکنه که ما صندوق نمیگذاریم، قابل تایید است و شرط دیگه ای تقلب چی است؟ حکومت در امور انتخابات مداخله کنه، یعنی قماندان صاحب، والی صاحب، وزیر صاحب و امثالم. اناله کمیسیون چند روز میشه که ما لستی رو میگه به رئیس جمهور دادم که اسناد داریم که کسایی مداخله کنه. من نمیفهم کرا کیاست. اگر رئیس جمهور یه اشخاص برطرف نکرد، آدم باید به صداقت رئیس جمهور یک بار دیگر شک کنه. شک کنه به خاطر که کمیسیون میگه که ما لست دادیم با اسناد. شنیدین شما؟ بنان به دورا، یعنی مناطقی که امنش ضمانت نشده. صندوق ماندن زمینه است برای تقلب. یک. دوم، مناطقی که حکومت دستانه، حکومت میتونه در هر نحوی باشه دستانه. اگر حکومت بی‌طرف بود و مناطق هم نسبتاً امن بود، من امیدوارم که شفاف باشه. اما آقای بختیار، من توقع ندارم که انتخابات ما مانند فرانسه و امریکا برگزار شه. اگر ما بالای 50% انتخابات ما شفاف میشه، میگم خداوند خیر به قریمت است. یعنی بالای 50%، من 60% نمیخوام. دو چی بازوی دیگر هم میخواستم بشم. شما پیشتر گفتین که سروی از اینا نشان داده که مردم عالمی تحصیل یافته میخواهند و میگویند که عالمی مسلمان باشه. اول، بدون شک افغانستان مردمش مسلمان هستند، ما همه ما باورمند هستیم و قانون اساسی ما شرط اساسیش مسلمان است. من باور دارم که زعامت رهبر افغانستان یک کسی که برالاوه که به علم طبیعی بلد باشه باید مزایای اسلام را بفهم یک ضرورت، چون ما کشور اسلامی هستیم، ما یهود و نصارا و کافیر نیستیم. دوم، اون چی که اونا گفتن، من راضی هستم کاندیدایی که تا هنوز 8 نفری که مونده به باور من، اون چیزی که من سوالشون خودم، همه دارای تحصیلی لسانس یا بالاتر هستن، یعنی این موقف دارن، گم نه همه همونطور هستن، یعنی که هیچ کس نیست که 12 پاس باشه، این موقف داریم. حال مشکل دیگه ایره که میخوایم با شما شریک سازم. ما مشکلات دیگه هم دامن گیر ما است. مثلا به این روزا شما میبینید که در کمپاین‌های انتخاباتی طوری که جناب وزیر صاحب گفتن افغانستان بر علاوه که یک تعداد نسل جوان ما ذهنی روشن داره و میخواهه به برنامه رایبته، من قبول دارم. اما باور من همه انتخاب ها برنامه محور نیست، یعنی یک مقدارش من قبول دارم، به شما درست، به شما یک مقداری برنامه محور است، یک مقدار متوقی قوم محور، تنظیم محور، لسان محور، منطقه محور و بالاخره پول محور است. این محور، این هم مشکلی ماست. مشکل دیگه چی است؟ در حالی که همی کاندیدای محترم ما که کمپاین میکنن از رادیو و تلویزیون ها همی قدر که مصرف میکنن و یک تا دوستام گن که تجارا به ما تحفه داده، همی تجارای بلازده یک روپیه مرا نمیته، همی تجار به کسی مفت نمیته. من میگم همی تجار به کاندیدا که پول میته، میگه اگر رئیس جمهور شدی باز 5-20 جریب زمین هم جایش باید پیش از پیش به من امر بیتینی، چند تا تانک تیل هم بیتینی. مثال گفتم یک کسی از اعضای پارلمان 13 تانک تیل داره. اوزو پرسان کردیم که از کجا کرده، گفتک به دوره پیش از یک کاندید دفاع کردم، شرط می بود که ده تانگ تیل می امر بیتی. خب این سوال در مصارف نامزدان است. حتی یک کسی امروز آمده بود در دفتر، یکی از نامزدان است که نامش نمیگیری، گفت من پیره‌دار خانیش بودم، گفت یک دال از 3 روز سر ما میخورن، گفت حالا که مصرف میکنه، گفت من که پیره‌دارش بودم ایران ماندیم که پول از کجا کرده. من شکایت وجود داره. الان همین مصرف که تجار کمک میکنه، سرمایه‌دار میگن کمک میکنه به گل روی زینا، حتما اینا وعده کردن که به خیر که رئیس جمهور شدم چی به تو امر میتونم، چی به تو امر میتونم تا اینا از این قرضا خود خلاص کنن به خدمت نخواهد. سیدی صاحب که خب حالا اینجا تقریبا 6000 تقریبا بیشتر از 6000 مراکز رای دهی است که بازی محلات تقسیم شده، تقریبا 20 چند یا 30 چند محل، 30 چند هزار میشه محل میشه. حالا بحث ناظرین میشه، چی فکر میکنید که یک نامزد میتونه که 30 چند هزار ناظر همزمان بگیره؟ 8 نامزد است کلش میتونه. اگر ما هر ناظری را روزی 1000 افغانی، 500 افغانی بیتیم، روزی 1500 بیتیم، ما میتونیم 30500 را بیتیم به یک روز؟ یعنی نمیتونن. بسیار مشکل است. خب تجارت کمک میکنه رو، بس مشکل دیگه ما چی است؟ ما همین لحظه که با شما صحبت میکنیم نمیخوام بسیار کم همتی کنم، جناب وکیل صاحب تشریف دارن خوشبختانه، ما در افغانستان همین لحظه بالای 60% اضافه تر از 6 میلیارد دلار کسر بودجه داریم. به جامعه جهانی، یعنی اضافه تر از 80% ما مربوط هستیم به جامعه جهانی. با همچو کشوری اگر شما صبح رئیس جمهور شین، اگر محترمه بارکزی صاحب بشه، با همی کشوری، با همی زدوبندهای سیاسی چی خواهد کرده خواهد نستین؟ فقط
ما امیل از همه کاندیدات تقاضا داریم که هر کس رئیس جمهور بشه بخیر. یک حد اقل یک امنیت نسبی جلوی بحرانی اختلاس رشوت بی‌عدالتی رو بگیره، فقط یک همت کنه، قانون بالای همه تطبیق کنه، ما میگم زنده باد. تشکر. بحث جنبندی میکنم. برنامه سپتاس ترازم بیا بیرته نور دوستان تازه یو مسئله چې مخکې اشاره وشوه افغانستان اقتصاد هغه اقتصاد نه دی چې لس کاله یا پنځه کاله مخکې و، پیسې ډېرې و، مرستې ډېرې کېدي. ځینې نماندان یا اکثر نماندان وایي هر ولایت ته چې زه هلته وایي چې بند هم جوړومه د برق او د فابریکو خبره هم کوي. فکر نه کوي چې هغه رپورټ چې فیفا نشر کړی دی چې دویمه نارضایتي د خلکو نماندانو څخه و چې وعدې کړې وې بیا عملي نه شوې، فکر نه کوي چې دا نارضایتي که بل ځل انتخابات ته دا سروې وشي کېدای شي تقریبا 90% ته ورسېږي دغه موضوع. که چیرته ښه ټیم وګټي، ښه پروګرام ولري او د اقتصاد پرمختګ، امنیت او عدالت په هکله باندې قاطعیت ولري، ابتکار ولري، زه فکر کوم چې دوی خپل دغه هیلو او ژمنو ته په دوه کالو کې نه بلکې په پنځو کالو کې کوای شي چې رسیدګي وکړي. او که چیرته خدای مکړه ظرفیت پکې نه وي، هغه ټیم چې ګټي تعهد پکې نه وي، بله، او تخصص و تجربه خو اصلا مطرح و نوسیگی، او یو سهامی شرکتی لکه چه نن سبا ده چه هر چا تا ده قوم پر اساس بانده چوکه ورکول کیگی، هر چا تا ده توپک پر اساس بانده چوکه ورکول کیگی، هر چا تا چه یا ده چا خبر ریر زور وای و مغت چوکه ورکرل شی، نو بیا هم ده لره براوانی. البته وزه بتر ده بتر شی، زکه چه نده بحرانی پیسیشتا او نه هم د افغانستان هغه پنځه کاله مخکې افغانستان دی. د هرې ورځې په تېرېدو سره زموږ مهاجر راځي، نفوس ډېرېږي، توقع ډېرېږي، د ژوند سویه مخته ځي، نو دا خپله دا د ژوند پرمختګ هم د دې سبب کېږي چې مصارف او لګښتونه ډېر. یو بل سوال هم لرم پارکزي سبخه، دا دی چې فکر کوئ چې دغه خلک چې اوس نوماندان دي د دوی په فکر کې حداقل تغییر راغلی وي چې د افغانستان خلک نور د قانون پلي کېدل غواړي، عدالت غواړي، یعنی نور په شعار او په دروغو باندې نه کېږي؟ ځکه اوس دوی داسې شعار هم ورکوي، یو نوماندي یو ځای کې درېږي وایي زه د ځمکو د غاصبینو مجازات غواړم یا دوی نه ځمکې نیسم. اما په څنګ کې چې وګورې هماغه لوی غاصب چې د پارلمان په نوم لست کې نوم و، هغه تر څنګ ولاړ دی، دلته یو بې باوري رامنځته کېږي. ځینې خلک وایي چې نه دوی بیا عملي کېږي. دا زمونږ خلک، زه غواړم چې احمدزي خبرو باندې هم یو لږه تبصره ولرم. بله، مهرباني. د افغانستان خلک که چېرته ډیموکراسۍ د یو لاتینې کلمې په نامه باندې نه پیژني مګر په اصولو باندې پیژني، صحیح؟ یعنی دا ستر ولس په واقعي ډول باندې هغه ولس دی چې دننه مخکې لس کاله چې خلک ویل چې ولاړه دلته خو بیخي انتخابات هم نه دي شوي، ښځې او نارینه لاړل صندوقو ته ودرېده، خپله رایه وکارولې، چې تقلب هم پکې لږ و، اصلا مطرح نه و په هغه وخت کې، او انتخاب هم پکې ډېر بد نه و په هغه وخت کې، صحیح؟ اوس راځم، یعنی چې خلک اوس پوهېږي، صحیح؟ بله، اوس پوهېږي چې شودې سپینې دي، تورې نه دي. هغه څه وایي چې زه فلان کسی سره مبارزه کوم او د مغې یا د مځکې غاصب یا بل خراب سړی یا بل کس ورسره په څنګ کې ولاړ دی، نو خلک پوهېږي چې ورور ته خو غلط وایي، دا شی نه شي کولی. یعنی خلک پوهېږي په دې مسله باندې. مګر که چېرته د افغانستان خلک په قاطع ډول باندې غواړي چې ژوند یې ښه شي، ښه انتخاب ولري. یعنی که زه غواړم چې زما بچیان په یو ښه افغانستان کې نسبت راغ افغانستان چې زه پکې لوی شوی یم ژوند وکړي، زه مسؤول یم دې باندې فکر وکړم چې پلانکی مې خپل دی یا نه دی، یا پردی دی، یا د کوم قوم دی، یا د کومې ژبې دی، یا د کوم سمت او یا د کوم طرف دی. هغه چا ته رایه ورکوم چې فکر کوم حداقل کوای شي سبا ورځ حد اقل خدمت امالات، یعنی په دې اته نوماندانو کې دومره مشکل هم نه دی چې څوک پکې خنی وي چې دوی رایه ورکړي. زه فکر کوم چې دا به ډېره ستونزمنه خبره نه وي. او اجازه راکړئ بیرته د طالبانو او د انتخاباتو پاک لباندې هم خپل لاندې نظر ووایم. نن نه اتلس کاله مخکې چې طالبان راغی په افغانستان کې او د افغانستان ولس ورته غږ ونه کړ، هغه وخت افغانستان خلک د جګړو نه ستړي شي وه، نو ځکه خلک ویل تاسو هم راشئ، ځکه چې حداقل هغه نسبي امنیت تاسو تامینولی شئ. مګر نن سبا دا بل افغانستان دی، دا اتلس کلن مخکې افغانستان نه دی. دا افغانستان په تېر دیارلس کلونو کې ډېرې نوې تجربې ترلاسه کړلې، ډېر مخته لاړ،
او سیاسی شور پکې دی ډیر مننه کومه یک سوال شوه اگر کوتا جواب تین قسم کې نام اداره شوه بنیاد انتخابات آزاد شفاف و عادلانه چقدر امیر اوان تا کوم شفاف آزاد و عادلانه پیش بینی میکنید با قسم که ما بیشتر تمرکز میکنم به همین یافتهایی که از خود نظرسنجی ما شده بله. همین که حمایت مردم به شکل گستردهش بالا بوده تا 92% و این که مردم خودشان میخواستن خودشان انتخاب بکنن و دیگه زیر تاثیر از او زورگویای منطقیشان نیستن و 88%شان خودشان میخوان انتخاب بکنن و این که بیشتر از 75% تا 79% مردم خودشان میخوان پای صندوق های رای برن این کلش نماینده عزیز که مردم یک شور علاقه داره بر انتخابات و این که میخوان از حکومتشان که می مسیر گذار از پروسه دموکراتیک درست مدیریت بکنه و در ضمن از او با در نظر داشت از این که همی دیده که انتخابات چقدر آزاد و نخواهد بود کاهش یافته اما فیفا بازم نظر به میافتایی که نشان میده و امی که شور و شوق مردم به انتخابات بیشتر است امیدوار هستیم که انتخابات آزاد و عادلانه برگزار شود تشکر یو جمله که احمد زید صاحب کتویل غاړه میروانی زبده و ما بختیار صاحب چې واحد لاره د افغانستان د مشکل هغه انتخابات دي زبده و ما چې خلق واړي چې بدلون راشي او هغه بدلون لکه څنګه چې ما ویل شاید دیزل راند شي شاید بل زدی راند شي خو د افغانستان ولس باید نو امید نشي او دغه کاندیدان شاید په دغه کې یو د سوي چې د افغانستان آینده رئیس جمهور وي د افغانستان د ولس د ملت د غوښتنو ته پام وکړي زمونه ما چې بعضې وعدې به دوی کوي لکه څرنګه چې مخکې هم تا مثال ورکړه لیکن په دې باندې باید دوی پوه شي چې هغه وخت دوی لاړه چې دوی به کوتکماري او ټوپک سالاري کوله د افغانستان ولس اوس پیښ شوی ده قربانۍ ته تیار ده نا امید هم دومره نه ده او انشاءالله او انشاءالله د ولس په تاکید سره شاید موږ هغه ځای ته ورسیږو چې افغانستان خوشحالي او اقتصادي پرمختګ پکې وګورو ډېره مننه کومه فقط خوشبختی است کې تعداد از کاندیدا سابقه کاری دارن به این نظام مردم میشناسن که اگر افتخارات این نظام داره بدون شک به اونا هم بر میخوره اگر نارسایی هم داره بر میخوره فقط یک بیتی را میگم که به طواف کعبه رفتم به حرم رحم ندادن تو بیرونی در چی کردی که درونی خانه هایی سیدی صاحب اما فکر میکنید که مردم افغانستان در قلوی بار باید تجربه کنند که قدرت از طریق تفنگ نه بلکه از طریق راه انتقال شود تا یک کسی دیگه بیاید انشاءالله فقط یک بلی. آرزو است و یک امید ولی 100% نه بسیار زیاد تشکر ډیره مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مودان تاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان